شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور ساتو یې پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور. بسم الله الرحمن الرحیم. د هرات ملي ټلویزیون درنو قدرمن لیدونکو په سلامونه مو هرکلی کوم. نن څلورنۍ چهارشنبه د 1445 هجري سپوږمیز کال د شعبان میاشتې 24 نیټه ده چې د 1402 هجري لمریز کال د کب میاشتې 14 نیټې سره سمون خوري. د هرات په ونې ریاست مسؤلان له لوري په هرات کې په وروستیو زلزلو کې د 280 ښوونځیو زیانمن کېدو خبر. د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلانو له لوري د بزګرانو اتحادیه جوړېدل. او د امنیتي مجاهدو ځواکونو له لوري یو تن د قتل په تور نیول کېدل. اوس هم ستاسو پام راوړم بشپړ خبرونو ته. زه عمري ابا. د هرات د پوهنې چارواکي وایي د دې ولایت په زلزله کې 280 ښوونځي زیانمن سوي دي. د هرات د پوهنې ریاست مسؤلینو د باختر اژانس خبریال ته وویل په دې ولایت کې د وروستیو زلزلو ښوونځیو ته هم زیانونه اړولي دي. د هرات د پوهنې رئیس مولوي رحمت الله جابر وایي د زلزلې له امله په ښار او ولسوالۍ کې 280 ښوونځي زیانمن سوي چې یو شمېر یې د ګټې اخیستنې وړ نه دي. دی وایي پر دې سربیره په هرات کې 400 ښوونځي ودانۍ نه لري او دا مهال د ودانیو نشتوالی یو له هغو ستونزو څخه ده چې د دوی په وړاندې خنډ ګرځي. مولوي جابر وایي د ښوونځیو د بیارغونې هڅې روانې دي. د پوهنې رئیس د معلوماتو له مخې په هرات کې شاوخوا 1400 ښوونځي شته چې 256 خصوصي ښوونځي دي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست چارواکي په دغه ولایت کې د بزګرانو اتحادیه پرانیستله. د هرات د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ رئیس مولوي پیر محمد حلیمي د باختر اژانس له خبریال سره په خبرو کې وویل چې د دغې اتحادیې د غړو د مشروع حقوقو ساتنه د بزګرانو لپاره د غوره خدمتونو په وړاندې کولو او د همغږۍ د رامنځته کولو په لاره کې هلې ځلې کوي او دا اړوند د امارتي چارواکو سره اړیکه د لوی خدماتو او ویټرنري کمپاینونو په برخه کې رامنځته شوي. د دې ادارې مشر په دوام کې زیاته کړه د اتحادیو جوړول د نظام او بزګرانو ترمنځ ارتباطي پل پیاوړی کوي. له بلې خوا د هرات ولایت د بزګرانو د اتحادیې مشر حاجي بشیر احمد بهادري وایي دغه اتحادیې نن په رسمي ډول خپل فعالیت پیل کړ او په دې اتحادیې کې د ټولو ولسوالیو په ګډون 33 تنه غړیتوب لري. ښاغلی بهادري زیاتوي اتحادیې د بزګرانو او بنسټونو لپاره یو مشخص ادرس دی چې کولی سي دا دواړه یو بل ته په اغیزمنه توګه معرفي کړي. د بزګرانو د اتحادیې مشر زیاتوي دوی هڅه کوي چې کرنه له دودیزو میتودونو څخه په عصري میتودونه بدله کړي. د هرات دولتي مسلخ مسؤلین وایي د دغه مسلخ له فعالیت څخه تر اوسه پورې د اسلامي امارت په همکارۍ د دغه مسلخ له لارې هیوادوالو ته صحیح غوښه رسول سوې ده. د دولتي مسلخونو مشر نصرت الله یوسفزی وایي دوی توانېدلي چې د اسلامي امارت د نظام په همکارۍ 95 سلنه با کیفیته غوښه خلکو ته عرضه کړي او په بازار کې پلورل سوې غوښه په بشپړه توګه د دوی تر څارنې لاندې حلالېږي. ښاغلی یوسفزی زیاتوي چې دوی هره ورځ د دې مسلخ د پاک ساتلو لپاره له 8 تر 10 زره افغانۍ لګوي او په دې برخه کې کومه ننګونه نشته. نوموړی دغه راز په دې برخه کې د قصابانو د اتحادیې همکاري مهمه وبلله او زیاته کړه چې تر اوسه دغه اتحادیې له دوی سره لازمي همکارۍ کړې دي. د هرات ولایت له طبیعي پیښو سره د مبارزې ریاست مسؤلین وایي د دغې ادارې تر څارنې لاندې د یو رڼې او عادلانه سروې له لارې د انجیل ولسوالۍ په 12 کلیو کې له 400 مستحقو او اړمنو کورنیو سره مرستې وویشل سوي دي. د طبیعي پیښو په وړاندې مبارزې ریاست د زیانونو او اړتیاوو د ارزونې مسؤل حافظ محمد نایبي وایي چې د دغه ریاست په همغږۍ او هلو ځلو د هیواد په 12 کلیو کې 400 کورنۍ چې پکې زلزله ځپلي ناروغان، معلولین، یتیمان او کونډې شامل دي. نوموړی زیاتوي په دغو توکو کې 4 خوراکي او 20 غیر خوراکي توکي شامل دي. خو د ادرا انسټیټیوټ استازي وایي په دغه مرسته کې د یوې کورنۍ اړتیاوې په پام کې نیول سوي او په دې بسته کې د 2 میاشتو په تېرېدو سره اړتیاوې پوره کېدای سي. دا مرستې په داسې حال کې چې په هرات کې د تودوخې درجه راټیټه سوې ده د ادرا مؤسسې لخوا پر اړمنو کسانو ویشل کیږي. د هرات ولایت د پولیسو لخوا یو تن د قتل په تور ونیول سو.
د هرات امنیه قومندانۍ د 8مې امنیتي حوزې منصوبینو هغه سړی نیولی چې 15 کاله وړاندې د دې سیمې یو اوسېدونکی وژلی و او له یادې سایې څخه تښتېدلی و نیولی. همدارنګه د یاد کس دوسیې ترتیب عدلیې او قضایي ارګانونو ته استول سوي دي. محترم لیدونکو، اوس هم ستاسو پام راړم د سبا ورځ د هوا اټکل. د لوی سشتن تعالی په نامه ګرانو لیدونکو د ما سلامونه ومنئ. شپه مو په خیر. اوس هم پاملرنه وکئ د سبا ورځې د هوا اټکل. پنجشنبه هرات ښار نیمه ریاض 11 درجه 14 تیتای 8، غوریان نیمه ریاض 11 درجه 18 تیتای 11، کرخ نیمه ریاض 11 درجه 8 تیتای 3 او پښتون زرغون نیمه ریاض 11 درجه 11 تیتای 14. اوس هم یو ځل بیا د څو خبرونو سرټکي. د هرات په ونې ریاست مسؤلان له لوري په هرات کې په وروستیو زلزلو کې د 280 ښوونځیو زیانمن کېدو خبر. د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلانو له لوري د بزګرانو اتحادیه جوړېدل. او د امنیتي مجاهدو ځواکونو له لوري یو تن د قتل په تور نیول کېدل. محترم لیدونکو، دا و د نن شپې خبرونه چې ستاسو قدرمنو حضور ته وړاندې سوه. تر بیا مو په لوی څښتن تعالی سپارم. دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، ساتو یې په سرو وینو، دا د شهیدانو کور، دا د باتورانو